مسئولین ریاست شاروالی غزنی میگویند این پروژه که در امتداد 8 کیلومتری شاهراه کابل قندهار در ساحه ولایت غزنی تطبیق شده است، هدف از تطبیق آن ایجاد زیبایی و سهولت برای هموطنانی که از این مسیر رفت آمد دارند می باشد. دا پروژه استاسین عمرا افتتاح ولیده د تنویر د عمومي شارع پروژه و سیدی شاروالی له طرفه د قرارداد سوی ولو او ساده رسما قرارداد و قراردادي شاروالی ته وسپارل افتتاح مو وکول ګټه اخیستنې ته وسپارل سو په دې باندې شاروالی له بودیجې څخه تقریبا 2 میلیونه افغاني لګښت ور باندې راغلی د اشاره تر 8 کیلومتره پورې اوږدوالی لري چې ټول اشاره کې د پایې نصب شي او ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. د برای کیفیت خود پروژه وقتی که ما کیبل‌های مطابق احجام داشتیم همهش رفتیم در بریشنا شرکت تاییدی بریشنا شرکت در کتابچه ژورنال پروژه داریم. بعد همهش هم از ایران خریداری کردیم که یک کلی کیبل‌های چی 2.10 بود 2.6 بود 2.4 و 2.2 کلا از ایران خریداری شده و گروپ‌هاش هم مستقیم از چین خریداری کردیم. شهروندان ولایت غزنی تطبیق این پروژه شاروالی را می‌ستایند و میگویند که همچو پروژه ها از یک سو در زیبایی شهر مهم بوده و سوی دیگر در رفت آمد مردم از طرف شب سهولت به میان می آورد. این برقا نبود، سرک بسیار تاریک بود. این مسافرایی که از کابل قندهار از جای می آمد بود تاریک بود، زیاتر مردم ناامن فکر می‌کردند. حال خوب شده اینو ماشاءالله شهر هم روشن شده. مو ډیر خوښ کړه ورسره ځکه ټول هر رڼا سوی ده او موږ په اسانۍ سره کولی سو که ماښام وي که ماخوستن وي هر ټایم چې وي موږ خپل ضروریات رفع کړو او همدارنګه خپلو درسو ته ادامه ورکړو. قابل یادآوری است که 2 پروژه دیگر تنویر سرک ها از سوی شاروالی غزنی در حال تطبیق است و گفته مسئولین در آینده نزدیک به بهره برداری سپرده خواهد شد.